دته بدلې کې په دې دنیا نه نه په دنیا به هوده واغ دي لا خو نه پټي کې کوي سړی وښه زو پټ شما دا خو په دې نه خلاصي کې دی وښه زو پټ شما په خپل ګونګې په وګونو کونجي هغه په دې کلو نه چې کوم لټلې واله نو هغه والله وځي او علي زړه یو کې ډېری فلان کې افسوس دا کو چې دا ظالم د په منډو ترلو مونږ غیرې دو او په دې کې رحم لاننو قدرمنو ډېرې ورځې به تاسو کتلي په سوشل میډیا باندې چې یو درز غوبل شروع دی سلور کلن تاخیر چې څومره خشته ماشوم وو لاش کم ځای کې جی ملو شوی دی دغه خلکو ته دغه مور او پلار ته دغه رشتہ دارو ته په یو ځنګل کې جی علاقه د ټیلا بند خو ټیلا بند ته چې راشه خدای راسي دلته خو اول راتګ هم ډیر زیات ګران دی ځکه چې دلته راتګ زم چې دلته دی ته مریض راشي نو هغه چې دی هسپتال ته رسی نو هسپتال ته نه رسی او دلته بیا راتګ او دلته چیراله او دلته هغه مور او پلار هم کدا یو دل چې پلار یې چاړه دی خبرې نشي کولی داغي هغه وړومبې ویډیو چې کله ما وکتل او داغي خبرې ما وورې دی نو خدای راستي داغه آه آه نه دی ای کی دومره درد دی چې روح سړی خدای راستي چلی ونی کوي نو داسې یو ظلم او د ظلم یو زبا دا ویم چې د دې د پاسه بلا څنګه ظلم وی چې دغه سلور کلن ماشوم چې دې د هیڅ نه نه دی خبر دې د دنیا د هیڅ کیس مغم نه نه دی خبر د بچا سره ثبت کړی وی د دا غفلار بچا سره لا ثبت کړی وی چې هغه پخپل هم ګونګا دی پخپل کې جب لري هو جی خبر نشي کولی یو شاړې ټلبن مې رې ترا لای جی مونږ جستا سي ډېر شکریا ادا کوو چې زمونږ د یو غریب سیمه یو تپوس شو جی سر جی مونږه چې دا کم وخت اوس دی کې ولحال مونږ دا ماشوم د قبر په خوا کې ولحال وی مونږ چې دا ماشوم تعارف کو چې دا ماشوم کم مونږ نو چت شوی دی نو جی دا تقریبا مونږ نه سلور ورځې ګډ وډ شو نو دې رپورٹ دا چې وو چې پورن په دویم ورځ باندې در شو په تاڼه کې خو شکر الحمدلله زمونږ حکومت چې کم غور وکړو کم منډه تر وکړه زمونږ آی سی چو صاحب ڈی ایس پی صاحب چار دې دی کور دې دی ټول حباد حباد جی او الله دې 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 بدلې ورکې چې مونږ سره کم انداد حکومت وکړو نو مونږ دا نشو پورا کولای جی خو حالان کې بس وی پټ غلبا چا دی نو کوشش کیا گئی اور ٹول خپل خپلوان زمونږ په طلب کې منډه ترلې منډه ترلې خو لکه جی چې کم ماشومې هغه کړی وو نو ایس مونږ ته دا معلومه نه شوه چې یاره دا ماشوم په کم طرف یې مونږ نه وړی دی خو په دې دغه کې وو چې حالان کې هغه پلار غریب یې او د هغه خپل درور چې کم رونه بچی هغه ګونګی په خپله ګونګی په غوږونو کونجي هغه په دې کلو نه چې دا کوم لټلې واله نو هغه والله وځي او علي زړه یو کې ډېری فلان کې افسوس دا کو چې دغه ظالم د په منډو ترلو مونږ غیرې دو او په دې کې رحم لاننو چې ویلې وې چې دا خو په دبان د خدای مک نشته د بنده خو پرېږه ده په موږ دغه افسوس کوو چې نه هو د ده چا سره بدي وه نه چا سره دشمنی وه نه چا سره زخه وو نه چا سره بد وو که دغه ګونګین چې په دې میډیا ډېر نشر شو او ټولې دنیا ته یې پته ولګېده خو نه پوهېږو چې دا کوم قسم ظالمانو چې سیوا په څلورمه ورځ دغلته مونږ سره خواخوا کې ځنګل دی او په ځنګل کې راله وغورځولو او په هغه ځنګل کې چې سار ور سره خوا کې څوک کلی دی هغه خلک چې راووتو چېرته او دسمات یې لب راغلي وو هغې چې وکاته نو هغې دا ماشوم پروت و او بیا دوی ته سوال جواب راوړو چې راشه یو ماشوم دلته پروت دی
سلور روزی مخ کی دیورو کو دیور پسی لانو نا منڈی تر لیر چا پیرا دا مونچ سمر اخپل پلوان دینو ٹول کلی پسی او خوابل خوادا شوز غلی روز غلی ٹول خلکا دی ٹیلا بن کے خوادو سا پتا نوا سلورم اورز بیا پتا ولا گیره چی لاش ملو شو سلورم اورز باندې جی مون تلاش ملو شو سلور اورز منډه تړلو والے شوی او په سلورم اورز د لاش ملو شو یو ځنګل دی پاږی کی جوړ دولو به چې په کومه طریقه ور سره کومه کاروي کړي نو الله دې دا حال دا سره دا شو کی لکه چې ما شوی په کومه حساب یې سری کړي او په کومه حساب یې شلولو لو جی یو مرګی مر به ور کړي یو دوګو تو کی زور به ور کړي او لکه دا ظلم نه پکار چې څه بې زبانه ګونګی څه په غوږونو معذوره کوڼه او څه دغه ماشوم څلور کالن ماشوم یاره چې که دا په دې مسلمانۍ کې دا یو ای داسې یو کار دا کار خو دغه سرو کاپیرو نه چې بدتر چې هغه وي هغه سره کاپیر دی سره چې پړه کې سره رقم نه وي دا خو چې د هغې نه بدتر کار شو چې د ماشوم بچی خیټه ټوره سیری چې اومه کته به بد حال پروت و حکومت ته مې اطلاع وکړ راشه دلته پروت دی رالی چار دی خی او کور دی آبادی مونږ هغوی څومره چې منډه وکړه د هغې نه تصویران د هغې څه چې کار دغه د هغوی په لاس کې هغه ټول وکړو بیا مونږ ته ویځای دا مرده خانې ته یوسای بیا یو زوم یو مې ورور مونږ دواړو یو په ټیکسي کې مو واچول مرده خانې ته مرده خانې ډاکټر صاحب ته مې ایس ایس پی ټیلیفون وکړو چې مونږ موجود چې ګورې دې ماشوم صحیح صحیح کاروي وکړي ګورې صحیح صحیح رپورټ یې مونږ ته راکړې ظلم ورسره شوی دی او هغه ظلم مونږ په خپله هغه خبرې واورېدې نو مونږ هم ډېر مطمئن شو د الله نه چې زه انشاءالله زمونږ په سر په شا دا مور پلار ولاړ دي او زمونږ ته پوس به انشاءالله همدا مور پلار کوي نور چې کومه په دې وخته پورې هغوی کم تبشیش وکړو کوشش وکړو نو هغه الله ولیده او مونږ یې وینو چې هغوی خورانو په ځان باندې کم دغه تیری او تیر کړی دی نو هغه الله ویني خو لکه تر اوسه پورې مونږ ته داسې صحیح مجرم په ګوتو رانلو چې زمونږ پیدا کینو شي چې او دا مجرم دی او الله دې وکړي زمونږ د الله نه دا غټه تمومین دی چې مونږ ته به الله خپل مجرمان راکوي او انشاءالله دا پاک ماشوم دی د ده بدلی که په دې دنیا نه نو په دنیا به خدای واخلي دا خو نه پټېږي که یو سړی وایي چې زه به پټ شم دا خو په دې نه خلاصېږي که دی وایي چې زه به پټ شم الله دې وکړي الله دې وکړي چې بې ګناه خلک پرې څوک هم نه والی شي او الله دا وکړي چې چا دا ظلم کړی دی چې دغه خاندان خدای ته به برباد کړو داسې مونږ ته الله وښیو بیا حکمران ته چې حکمران چې مونږ ته یې راول چې دا ستاسې مجرمانو پرون جي بله ورځ په بډه بیره کې چې کوم کار شوی دی له دې ماشوم هغه د هغه زمونه یې راکا چې هغه کومه کاروي ورسره کړي بقایا سوځلې ده اور یې پرې بل کړی دی او بیا په یو خوش دیره کې هغه ماشومه غورځولې چې هغه د پنځه کلن ده او د اسکول تربیت ته تللی وایي چې مونږ وایو د مونږ د مل به یو بچی بچی داسې به شي چې هغه به یو بار ملکونو ته یو تعلیم یافته شي زمونږ به یو دغه شي زمونږ د وروستو سپینګرو به یو تابعه جوړه شي زمونږ د مل یو غلام به جوړ شي زمونږ د پاکستان یو غلام به جوړ شي چې زمونږ یو ماشوم بچی داسې اسکول ته ځي او هغه اوچتېږي او هغه بیا په اور سوځلی شي او هغه بیا تاله په مقبرو شاړو کې غورځي افسوس او افسوس دا څنګه خلک دی دا کم خلک راغلی بل د هغې باوجود چې پرون مې لږه تسلي وشوه او لږ مې پړه کې دغه رالو چې یا الله هغس ته ډېر لوی چې په ظاهرو کې جي یو مجرم گرفتار شو او ماشوم ورسره په لاس کې اوچت کړی او دوه وی په موټر کې ولاړو او هغوی چې کم دی نو بس د کور مالکان په زر راوتي دي هغه چغې سوری والی دي او هغه ماشوم چې کم دی نو بس هغوی چې کله دا ماشوم جړه پرد کړې حجرې لنډه ورسره هغوی پرې راوتي دي بس دا یو مظلم یې ګیر کړی دی او هغه دوه تښتېدلی چې ګاډي کې دوه که درې وځي خو چې دوه هغه ماشوم او هغه مجرم نن هم په ویړي چلیږي لګیا دی چې هغې پته او نچوڼو وتو نه چارسدي دي د دې مشر خبرې تاسو واورېدې زه به لنډه خبره تاسو ته دا وکړم چې خدای راستي زمونږ او ستاسو دا بچیان څومره خواږي مونږ ته خو اصل خبر دا ده چې زمونږ مسلمانۍ کمزورې ده زمونږ ایمان کمزور دی زمونږ نه هغه ییر دي
چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام به ماشومانو سره څومره مینه کوله. چې کله به پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام روټې خوړه ور سره به ماشومان ناستو نو هغه به خوشحاله. خو زمونږ نه دا خبرې جی یېرې دي او زمونږ نه خدای راستی د خدای هغه یره وتې ده. مونږ او تاسو کې د خدای یره نشته. که چېرې مونږ او تاسو کې د خدای یره وي نو نن به دې د فرشتې غونته کې ماشوم سره دا ظلم کېدو